دا مکس فریکشن امپراپر ته چې کوم دی کنورټ کوي. اوس به څنګه کنورټ کوي نو چې کوم زموږ سره په ډینومینیټر کې کوم حصوي 4 5 7 هر یو حصې دا به تاسو د دې سره ملټیپلای کوي کنډیشن باندې د دې په کنسپټ باندې نه پوهیږي نو بیا د دې په تھرو باندې چې کوم دا ایگزامپلز کیږي نو چې کله ته په کنډیشن باندې نه پوهیږي نو دینه بعد چې کوم دی بیا ته ایگزامپلز هم نشي چې کله تاسو سره یو هول نمبر راشي او هغه ته ډیوایډ کې په یو فریکشن باندې نو دا به تاسو څنګه ډیوایډ کوئ فریکشن ډیوایډډ بای فریکشن نو دا به تاسو څنګه تقسیموي کدا. السلام علیکم. څنګه چې تاسو په ذهن کې دا زموږ چې کوم پریویس کوم لیکچر او هغه په ملټیپلیکیشن باندې چې آیا تاسو به دوه فریکشن یا چې کله یو فریکشن راشي ود هول نمبر دا به تاسو څنګه ملټیپلای کوئ نو دغه شان زموږ نننې لیکچر دی په ډیویژن باندې چې آیا تعالی دو فریکشن راشي نو دا به تاسو څنګه ډیوایډ کوئ یا چې کوم دی یو فریکشن راشي چې هغه ډیوایډ کولی په یو هول نمبر باندې نو دا به موږ څنګه ډیوایډ کوو نو بیسیکلی به موږ نن په دې لیکچر کې 3 امپورټنٹ کنډیشن چې کوم دی هغه به ډسکس کوو. پای کې زموږ سره فرست نمبر کنډیشن دا چې کله تاسو سره یو هول نمبر راشي او هغه ته ډیوایډ کې په یو فریکشن باندې نو دا به تاسو څنګه ډیوایډ کوئ. دغه شان سیکنډ نمبر دی چې کله تاسو یو فریکشن راشي که هغه پراپر وي او که امپراپر وي فرق چې کوم دی هغه نه کوي او تا ته وایي چې دا په یو هول نمبر باندې نو هول نمبر تاسو سره اني نمبر کېدای شي without چې کوم دی هغه زیرو و زیرو ولې نشي راتلی نو په دې باندې به بعد کې خبره کوو خو تا سره درکړی چې دا په یو هول نمبر باندې ډیوایډ کړه نو دا به تاسو څنګه ډیوایډ کوئ. دغه شان تھرډ نمبر کنډیشن دا چې فریکشن ډیوایډډ بای فریکشن نو دا به تاسو څنګه تقسیموي کدا تاسو سره پراپر وي که امپراپر وي فرق چې کوم دی هغه نه پرې باسي. دغه شان موږ به چې کوم دی 3 امپورټنٹ کنډیشن چې کوم دی هغه به موږ نن په دې لیکچر کې ډسکس کوو. دغه شان په دې موږ کوېسچن کوو نو فرست نمبر کنډیشن دا چې کله تاسو سره یو هول نمبر بای فریکشن راشي نو کدا تاسو سره پراپر فریکشن وي که امپراپر فریکشن وي فرق نه کوي نو دا به تاسو څنګه لیکئ نو د دلته چې کوم دا بره هول نمبر دی نو دې چې کوم دا ډیویژن کې چې کومه هندسه ده مطلب ډي نو کدا تاسو سره هر هندسه وي دا اتوماتیکلی چې کوم دی بره خیږي او د دې نیومریټر سره به چې کوم دی هغه ملټیپلای کیږي نو دلته زموږ سره نیومریټر ا دی او دا چې کوم ډینومینیټر کیو نو دا بره وخته او د ا سره ملټیپلای شو دلته مالی کړی دی ډیوایډډ بای سی کم چې زموږ سره ډینومینیټر کې پاتې شو نو دغه شان ا او ډي به تاسو ملټیپلای کې دینه به ا ډي راشي او ډیوایډډ بای سی دلته موږ سی لیکلی. اوس به په دې موږ کوېسچن کوو بیا به تاسو هم ذهن نور هم کلیر شي. سیکنډ نمبر کنډیشن دا چې کله تاسو سره یو فریکشن راشي ډیوایډډ بای هول نمبر نو دا فریکشن تاسو سره پراپر هم راتلی شي او امپراپر هم راتلی شي مکس هم راتلی شي په کوېسچن باندې چې کوم دی هغه ډیفینډ کوي. دغه شان تاسو ته ما په دې مکس فریکشن باندې الریډي چې کوم دی لیکچر اپلوډ کړی دي هغه تاسو چې کوم دی فرست اف ال کته شي نو دا تاسو سره چې کوم دی پراپر وي یا امپراپر وي نو دا به تاسو څنګه ډیوایډ کوئ. دغه شان دلته چې کوم نیومریټر دی دا به نیومریټر به چې کوم دی سی پسې لاندې ډیویژن تراکوشي او دا به د سی سره ملټیپلای شي او دا ا چې کوم زموږ سره باره نیومریټر کې دی دا به په نیومریټر کې پاتې شي نو ا divided by BC دا به تاسو ملټیپلای کوي دنه به آنسر راشي. دغه شان زموږ سره تھرډ نمبر کنډیشن دا چې کله تاسو سره فریکشن بای فریکشن راشي چې تاسو سره پراپر فریکشن وي امپراپر وي مکس وي ډیفرنٹ کوم د ټایپ تاسو را راشي دغه شان دا به تاسو څنګه ډیوایډ کوئ نو دې میتھډ دا چې دا به تاسو واپس په خپل ځای باندې ولیکئ برکه تاسو سره 1/2 3/2 سهومي هغه به تاسو په خپل ځای ولیکئ او د دې ډیوایډ په ځای چې کوم دی به په ځای به تاسو ولیکئ ملټیپلیکیشن دا به تاسو الټا کوئ دلته چې کوم ډینومینیټر کې دا به بره وخیږي او دلته چې کوم نیومریټر کې دا به لاندې راکوشي دلته دا چې کوم دی موږ څه الټا کو و سمپلی دا تاسو ملټیپلای کوئ ا او ډي ملټیپلای کوئ او بي او سی ملټیپلای کوئ الریډي په دې باندې موږ لیکچر چې کوم دی هغه اپلوډ کړی دي نو ا ملټیپلای بای ډي دغه شان بي ملټیپلای بای سی دا چې تاسو ملټیپلای کوئ د نزي ا ډي او دا چې ملټیپلای کوئ د نزي بي سی نو دا زموږ سره 3 important condition چې په division of fraction کې ډیر important conditions دي او په دې کې به خامخا تاسو له different type MCQs question راتلی شي همدغه 3 conditions چې کوم په دې کې به خامخا یو ډسکس شوی نو اوس راځو په دې باندې question ته چې آیا په دې 3 condition باندې چې کله تاسو question راشي MCQs راشي دا به تاسو څنګه سال کولی شئ. کنډیشن چې کوم تاسو ته په دې سایډ باندې ښکاري چې فرست سیکنډ تھرډ
3 کنډیشن چې کوم دی هغه مونږه په فرست بیګینینګ کې چې کوم دی هغه مونږ ډیسکس کړو. اوس دلته مونږ چې کوم دی تاسو په سایډ باندې ښکاري دغه شان په دې هر یو کنډیشن باندې چې کوم دی ما 2 ایگزامپلز کړي. په فرست کنډیشن باندې چې کوم دی 2 ایگزامپلز، په سیکنډ کنډیشن باندې چې کوم دی 2 ایگزامپلز اینڈ 3 کنډیشن باندې چې کوم دی تھرډ نمبر چې کوم کنډیشن دی په هغې باندې چې کوم دی زموږ سره 2 ایگزامپل چې کوم دی هغه مونږ ډسکس کړي دي. نو فرست ایگزامپل دا دی چې کله تاسو سره هول نمبر راشي ډیوایډ بای فریکشن، نو دا به تاسو څنګه ملټیپلای کوئ څنګه تاسو هلته په فرست نمبر کنډیشن کې ښکاري. نو تاسو ته ما وویل که 2 که 3 که 4 هر انسي دا به چې کوم دی اټومیټیکلی بره نیومریټر ته خیږي او د نیومریټر سره به چې کوم دی هغه څه کېږي ملټیپلای کېږي. نو دلته تاسو وګورئ چې زموږ سره 9 دی او دلته 2 دی، نو دا 2 چې کوم دی اټومیټیکلی بره وخېتو او دلته سره کوم دی 9 سره ملټیپلای شو، نو 9 ملټیپلای بای 2 ډیوایډ بای 3 په ډینومینیټر کې فال شو. اوس 9 2 چې کله تاسو ملټیپلای کې دینه جی 18 ډیوایډ بای 3. اوس 3 او 18 چې کوم دا 3 18 کینسل کوي یعنی ډیوایډ کوي، نو 3 کم 3 او 6 3 are 18 نو دې زموږ سره راځي 6. نو 6 بای 1 خو الریډي obviously چې کوم دا غنه 6 راځي، نو دې ته وجه مونږ چې کوم سمپلی 6 لیکل شو، نو دا 6 زموږ سره سره د دې ریکوایرډ انسر دی. سیکنډ نمبر ایگزامپل ته وګورئ دغه شان دلته تاسو ته ما ویل چې دا تاسو سره فریکشن مکس هم راتلی شي، پراپر هم راتلی شي، امپراپر هم راتلی شي. دلته چې کوم دی اوس ما مکس راوستی، نو آیا کنفیوز کېدو ضرورت نشته، همدغه شان سیم ایگزامپل دی. نو 2 به تاسو کوم دی په خپل ځای ولیکئ. اول به فرست اف آل دا چې کوم دی دا 1 او 3 به دا تاسو ملټیپلای کوي او دا برنۍ چې کوم سره نیومریټر کې دا به سره 8 کوي. نو 1 او 3 چې ملټیپلای کوي د راځي زموږ سره 3 او 3 سره چې 2 ملټیپلای 8 کې نو د راځي 5، نو 5 بای 3. اوس سیم ټو سیم چې کوم دی دا فرست ایگزامپل شو. اوس دا لاندې چې کوم نیومریټر کې کوم 3 دا به چې کوم دی موږ سره بره وخیږي د 2 سره ملټیپلای شي، نو 2 ملټیپلای بای 3 ډیوایډډ بای 5. نو دا 5 زموږ سره په ډینومینیټر کې فال شو. اوس 3 او 2 چې ملټیپلای کې د راځي 6 بای 5. نو دا زموږ سره ریکوایرډ انسر دی. دین علاوه ډیفرنٹ ټایپ ایگزامپل تعالی راتلی شي، خو میتھډ او طریقه به چې کوم دی هم داسې سیم وي. سیکنډ نمبر کنډیشن باندې چې کوم دی مونږه 2 ایگزامپل کړي. فرست نمبر ایگزامپل لاره چې کله تاسو فریکشن بای هول نمبر راشي، نو دا به تاسو څنګه ملټیپلای کوئ. دغه شان تاسو ته ویل دلته د دې میتھډ او د دې میتھډ چې کوم دی لږ الټه دی. دلته چې کوم په نیومریټر کې کوم سره دا به چې کوم دی لاندې راکوشي ډینومینیټر ته. ډینومینیټر کې ساری دلته زموږ سره 2 دی، نو 2 چې کوم دلته زموږ سره 4 پسې راکوشه 4 ډینومینیټر دی، دا به سره ملټیپلای دلته چې کوم دی ما لیکلی او دا 3 چې کوم دی دا به زموږ سره په نیومریټر کې پاتې شي. دغه شان دا دوه چې کوم تاسو ملټیپلای کې د نزي 8 او 8 3 بای 8 دا زموږ سره ریکوایرډ انسر دی کوم به تعالی آپشن کې درکړی وي. سیکنډ نمبر ایگزامپل کې زموږ سره مکس فریکشن ما راغسته ډیوایډ بای هول نمبر. نو دلته تاسو ما ویل په بیګینینګ کې چې دا تعالی مکس هم راتلی شي، پراپر هم راتلی شي، امپراپر هم راتلی شي، خو دلته موږ راوسته مکس فریکشن. نو فرست اف آل به تاسو مکس چې کوم دی دا امپراپر ته کنورټ کوي. دا به څنګه کنورټ کوئ؟ نو تاسو چې کوم دلته ته سایډ باندې کوم سي نیومریټر او دا چې کوم زموږ سره دا دوه ملټیپلای کوي او دا دوه ملټیپلای کوي، دا چې کوم په نیومریټر کې دا به سره 8 شي، نو 2 ملټیپلای بای 2 دینه جی 4 سره شي کله تاسو 3 8 کې دینه جی 7، نو 7 بای 2 دا زموږ سره فریکشن هغه امپراپر ډیوایډ بای 5. اوس دا چې کوم 2 دی 5 پسې راکوشي د سره ملټیپلای شي د تاسو ویني 2 ملټیپلای بای 5 7 چې کوم دی په نیومریټر کې فال شو، نو 7 ډیوایډ بای 10 5 لشي په 2 کې ضرب ورکړي دینه جی 10. دا به زموږ سره دی ریکوایرډ انسر. دغه شان زموږ سره په 3 نمبر کنډیشن باندې چې کوم موست امپورټنت کنډیشن دی په دې باندې مونږ چې کوم دی 2 ایگزامپل ډسکس کړي. فرست نمبر ایگزامپل دا دی چې کله تاسو سره فریکشن بای فریکشن راشي که هغه پراپر وي که امپراپر وي، هم دغه شان سیم میتھډ دی. اوس وګورئ دا به تاسو څنګه ملټیپلای یعنی ډیوایډ کوئ به. نو فرست اف آل دا دی چې تاسو به نیومریټر چې کوم دی واپس په خپل ځای باندې ولیکئ، موږ لیکلی دی، او دا چې کوم زموږ سره ډینومینیټر دی دا ایز ا هول دا به تاسو الټا کوئ، یعنی چې کوم نیومریټر دی هغه به ډینومینیټر ته کوشي، کوم چې ډینومینیټر دی هغه به نیومریټر ته وخیږي. دلته تاسو وګورئ زموږ سره 3 نیومریټر او ډینومینیټر ساری دا نیومریټر ته چې کوم دی بره وخته 4 چې کوم دی هغه زموږ سره نیومریټر او دا ډینومینیټر ته لاړ، دا زموږ الټا شو، او چې کوم د زموږ سره د ډیویژن دی په ځای مونږ ولګو کراس.
اوس دا الریډي موږ ډیسکس کړي په پریویس لیکچر کې چې دا چې کوم زموږ سره نیومریټر دا دواړه ملټیپلای شي او چې کوم زموږ سره ډینومینیټر دی یعنی 4 او 2 دا دواړه ملټیپلای شي نو دنه زموږ سره 3 cross 3 and 2 cross 4 دنه 9 او دنه 8 دا زموږ سره ریکوایرډ انسر دی 9/8 سیکنډ نمبر ایگزامپل داره کله تاسو سره راشي چې آیا مکس فرکشن بای مکس فرکشن دا به تاسو څنګه ډیوایډ کوئ د ټول نمخ کې به تاسو دا مکس فرکشن امپروپر ته چې کوم دی کنورټ کوي اوس به څنګه کنورټ کوي نو چې کوم زموږ سره په ډینومینیټر کې کوم انسوي 4 5 7 هر یو انسي دا به تاسو د دې سره ملټیپلای کوي او چې کوم زموږ سره په نیومریټر کې کوم انسي دا به سره 8 کوي نو اوس 4 2 8 او 8 سره چې 3 8 شي د نه زموږ سره 11 نو 11 زموږ سره ډیوایډ بای 4 او دغه شان زموږ سره دا مکس فرکشن دی نو دا مونږه کنورټ کوو امپروپر ته نو دې دوه له ضرب ورکړي 2 کم 2 او 2 سره چې 5 8 شي د نه 7 نو 7/2 سیم ټو سیم ایگزامپل لیسن چې په فرست کې مونږ ډیسکس کو دغه شان دا فرست فال به چې کوم تاسو دا نیومریټر واپس په خپل ځای باندې ولیکئ او چې کوم زموږ سره په ډینومینیټر کې دا به الټا کوي تاسو ګورئ 2 چې کوم دی په نیومریټر ډینومینیټر کې او نیومریټر ته وخته 7 چې کوم دی دا زموږ سره نیومریټر او ډینومینیټر ته چې کوم دی هغه کوشو او سیم ټو سیم چې کوم دی دا فرست ایگزامپل میتھډ دی چې د دې په ځای تاسو لګوي کراس وس سمپلی تاسو چې کوم دی نیومریټر ملټیپلای کوي and denominator ملټیپلای کوي نو 11 cross 2 and 4 cross 7 دینه زموږ سره 28 دینه زموږ سره 22 نو 22/28 دا زموږ سره ریکوایرډ انسر دی کوم به چې تعالی په آپشن کې درکړی وي نو دا زموږ سره موست امپورټنت کنډیشن چې کوم د ډیویژن اف فرکشن سره ریلیټډ دی او دغه نه خامخا چې کوم د ډیفرنٹ ټایپ ام سی کیوز کوېسچن راځي نو دین علاوه چې کوم تاسو په ذهن کې څو کوېسچن وي تاسو ما سره کنټیکټ کولی شئ خدای لیکچر کوم خوښ شوی وي نو د خپل ملګرو سره ضرور شریک کړئ ځکه چې دا ډېر بیسیک چیز دی او زیات تر کم خلک چې په دې کنډیشن باندې د دې په کنسپټ باندې نه پوهیږي نو بیا د دې په ترو باندې چې کوم دا ایگزامپلز کیږي چې کله ته په کنډیشن باندې نه پوهیږي نو دینه بعد چې کوم دی بیا ته ایگزامپلز هم نشي سالو کولی نو امید لرم چې دا لیکچر به تاسو ډېر زیات خوښ شوی وي د دې علاوه چې کوم دی زموږ دا ډیفرنٹ ټایپ ویډیوز چې هغه موږ په یو خاص ترتیب سره اپلوډ کوو په یوټیوب باندې هغه خپل پلی لیست وي نو ډیفرنٹ ټایپ ویډیوز موږ الریډي اپلوډ کړي دي تاسو واچ کولی شئ د یوټیوب چې کوم دی زموږ کوم پاڼه ده هغه په میتھس پرو سیم ټو سیم نیم دی څنګه چې د فیسبوک دی تاسو سرچ کولی شئ او خو په سیکوینس کې به چې کوم دی تاسو ته هغه ویډیوز هغه ملاویږي نو امید ساتم چې دا لیکچر به تاسو ډېر زیات خوښ شوی وي او تاسو دپاره به ډېر زیات د پیدې ثابت شوی وي نو اجازت غواړو ستاسو نه د نوي لیکچر دپاره د خدای په امان